نو لکه څنګه چې د افغان مجاهدینو همدارنګه د خبيث او مرتد ترمنځ په سپین بولدک کې جګړه روانه ده. هغه شخص پکې مردار شوی دی چې زموږ د افغان خور مور عزت ته لاس اچولی و. په ټول افغانانو باندې غږ کوم چې افغان مجاهدین په خپل دعاو کې یاد وساتئ او همدارنګه په هغه مسافرینو ورونو باندې غږ کوم چې د دې ملک څخه وتلي وي او په مخکینی فوج کې وظیفه اجرا کړي، په صفر یا صفر دو په کې پی اف ټولو ځواکونو باندې غږ کوم چې په هر ځای کې دال خور ویني داسې بغارې ته نه وباسي لکه څرنګه مو چې د ایرانیانو نه وایستلې. زموږ د افغانانو غیرت مازې ټول دنیا والو ته وایم زموږ افغانان هغه خلک دي چې ستاسو امپراتوران په ګونډو باندې کړل. ټول افغانان ته اطمینان وکړو ستاسو د عزت ساتونکي چې دي دلته په دې خاوره باندې واکمن شوي دي، ان شاء الله د هر خبيث او نجس څخه به ستاسو پوښتنه کوي. زموږ افغانان په دعاو کې یاد ساتي. ان شاء الله راتلونکي ویډیو هم تاسو سره شریکو او زموږ مجاهدین چې الحمدلله مخکې لاړ دي او دا خبيثین مردار کړي دي. نو ټول افغانان ته د زړه له کومې دعا هم کوو چې الله رب العزت مو همداسې خوشاله کړي، کنه چې خوشاله کړم. الحمدلله پنجابیان مردار دي او ما ته راپور راغلی چې داسې امبولانسونه خو طرف ته روان دي د زخمیانو. نو مجاهدینو په لاسونو مبارکت شه. ټول ملت تاسو دعا کوي، ټول ملت تاسو ترڅنګ ولاړ دی. په ټول افغانانو باندې غږ کوم چې دال خور نه یو پاتې نشي دا نجس په افغانستان کې په کابل په هر ځای کې چې پاکستاني ادرس لري ما ته راولېږي. ان شاء الله دا رقم بغارې به ته نو باسم قسم په الله د دې غوم نسل به یاد ساتي. سلام علیکم ورحمت الله.